هغه وایي اصله مې ته وایه چې ما له اصلحه زر تر زره راکړه، خو داسې نه کې نو بیا به مونږ لیو مجبورن اوچتو. خو ته زما نه بېغمه شه، هغوی زما خول هم نشي راتلی. نن به مونږ په میاسې به مله کوو او د دنیا مال به راچلو. تا سره د ډیل دپاره څه دي؟ ما سره پروټیکشن دی، زه به تا د امبرخان غوندې غونډنه بچ ساتم. څنګه چل دی؟ مال هم له واغستو شابې نه له دا اوس مونږ ته والکې. دا څنګه؟ ما چې سکیورټي ودرولې وه بیا زما پیسې څنګه روتې؟ تا سکیورټي بېکاره ده. دا څنګه چل دی؟ زمونږ کسان خو ډېر لیټ شو، سګل بړ خو به نه شوې. نه صاحب، که سګل بړ شوی بیا مې ارینګ کړی و. هر څه ټیک دی، اوس به راشي. دا دی چې دا پیسې راشي نو بیا به مونږ سره دومره پاور وي چې اسلمې به هم زموږ سره نشي کولی. بیا به زمونږ ګینګ مضبوط شي. ولې لکه ته خو تش راغلی او دا خوله دې ولې روانه کړې ده؟ صاحب، مونږ چې هلته ډاکه واله نو دا اسلامي کسان راباندې راغلل او هغوی سره راکټ لانچرې وې. زه نو ولې تاسو سره تشې کوټکې وې؟ څه خو تاسو به پرې مخکې شوي وې که نه؟ صاحب، مونږ د لیو مخکې بېوسه شو، هغه ټولې پیسې رانه واغستې او د خبر مطابق د میا صاحب سکیورټي به اوس اسلامي او د هغه ټیم سنبالوي. داسې خو به مونږ ته ډېره ګرانه شي صاحب. ما تاسو ته ویلي دي چې کوم یو کس زما د ګینګ لایق نه وي، هغه دې لاړ شي کنی هم دا انجام بی. اسلمې زما مخې له راغې دی ښه ونه کړل، اوس لاړ شي او دا خپلې پیسې واپس ترلاسه کړي، کنی بیا کینی د بل چاپلوسې ته. زه ډیر ښه سړی یم، ما سره فرینډشپ وکړه، زه به دې ډیره خوشحاله ساتم. ما سره د دې خبرو لپاره ټایم نشته، زه خپل جوب کوم او په هغې کې خوشحاله یم. نه، ستا به جوب ته ضرورت نه راځي، بلکې ته خو به خلک په جوب لګې. خو صرف یو پیره ما سره واده وکړه. نه، زما واده ته هېڅ اراده نشته، ما ته ډیر کارونه پراته دي، زه به ړومبې هغه سرته کوم. ښه نو څه کارونه دي؟ ما ته ووایه چې په ان پن کې در لرا سر کم. دا بهانې مه کوه، خو بس زما ومنه، د هر یو غم نه به دې خلاصه کړم. خو هغه ستا خواله راغې نو یاریږه تې ما، هغه سې ټپوس تې. ته چرته تلی نشي، ولې چې تا اسلامي په ما خرڅه کړې. هغه به تا ته وایي چې ته په ما اسلامي خرڅه کړې، خو تا ته چې ما څه ویلي دي ته به هماغه کې. راځه ما سره. ودرېږه ودرېږه، درته وایم راویری سے لکا چلال درن نشی. نو کار سمو شو کنه؟ ته مشکلات پکې وو؟ هیڅ مشکلات پکې نه وو، دغه زما د یو لاس کار دی. ته خو زما د توش نم زیاته خطرناک وختې، داسې ښکاري لکه چې ټریننګ دې اغستې وي.
تا دا کار نظر ډیر متاثر شوم ته د نن نه پس زموږ د ټیمې څه شوې اوس ورشه او سار په وخت راځک لپتا اسلامیت چرته وی زما هو ګینټی نه سیوا او شوش ناستا يم درته او موبایل دم نو چتو او میا سپ سره د ډیل خیره پانه پاتې وی ما وچ بس دا ور سره ختم کم نو دا غی کې لګیرم بس ټیک تزه چې زما بخپل کور ته ورسې دلبری راشه دلتا جی سه بتا سو ما ته आवाज وکو مونږ زو کور ته اتورې کې دی شي ګینټنی ما پس راشي هغه سره حساب کتاب کلیر کا او بیا دې تاسو کور ته ټیک د سیبا چې سنگم خوخی صاحب کتاب خو نور کلیئر دی خو بس دی لک زے کے مسئلہ دا ہاں دا سوک دی تما چخ کتا کنی خبا نہیں شابه چې صدر له پلاس در دی هغه اوچت کې نو توریا چې ترسو تا مونږ ته ویلې نه نو مونږ ته به څنګه پته لګي چې ته په څه خپه یې نه اسلامي دا خبره زه تاسو ته نشم کولې بس دا زما خپل خپګان دی ولې نشي ویلې زی به کدی ته نشي ویلې ما ته ووایا اصل کې زه واده کول غواړم بس صرف دا خبره ده ښه نو که کنه واده چا منې کړې خو دا راته ووایه چې څوک دې خوښ دي جینۍ دې خوښه کړې ده که نه او جینۍ مې خوښه کړې ده خو زه هغه چاته ویلې نشم ما ته ووایه د چا نه یارېږم زه ناسته یم کم درد سنه شی ویلی ملکی سی مکه و خزل نوم واخله شابه چې زلوه پسې لشته لال شو اصل کې زما د اسلامي لور پریال خوخه ده تلک را پاسا او درے گا تلک بیا ہوا یا تا سوی زستانور پریال سرواد کول غوانم نو دیکھ دا خبگان سا دی مل را غالا اوزا مړا مونږ نه دزلا ویستو زه دا خو بیا د کول خبره ده اسلامي هم بالک شه داسې لږ به درته په کتون ملو نه سي صاحبه زموږ په کلب باندې د امبرخر کسانو حمله وکړه زمونږ یې ډېر نقصان وکړو دلبریم زخمي دی